اوس مې کله راغلو چې زما هم باچا خان شته زه ټول عمر د بل کلي د خانه تاوېدم خپلو نرمو پستو ګوتو یې زما د غوږ پوسکی کلک ونیسو بیا په خندا شو بې زه په سترګو په دواړه مخه باندې کلک ښکل کړمه ما نه یې لاس کې دواړه لاسه واغست په خپل زړګي پورې کلک ونیسل ما به هغې به ما ته کتل سا عجیبه شا ننداره وه خدایه جنت په ما کې زه جنت کې پروتم زلمیه دا منظر به هیر نه کړمه چې مې د مور غېږه کې سر ایښی دا حضرت علي مشال ما سره په ګس اړخ باندې ولاړ د دي او د تسلیم نرسنګ کالج لاس اوچت کې کم ملګري دي د دې لپاره لاس وپړه کوي دومره ښکلې ادب ذوقه خلک ډېره زیاته مننه د ټولو ډېر ښکلی بنډار دی ټول پنډال ته سلامونه نیکی هیلې احترامات مونږ لیونو خو د حالاتو سره ژوند کړی دی زور خو بس تاسو د کمزورې حوصلې نه وځي زما جذبه د ابراهیم د زما نیت مسلمان زما ایمان دی چې بوتان به د کعبې نه وځي کمکلې مونږ خو پښتانه یو ګنې ستا هېرول دومره آسان لکه چپلې چې د خپې نه وځي د تور او سپین له قید او بند ازادي په کار ده ستاسو توجه غواړم جی د تور او سپین له قید او بند ازادي په کار ده د ژوند بقا ته نظریه پیغمبري په کار ده مونږ د اوږدو اوږدو کیسو نه تر سپېمو راغلي مونږ ته خبره ښه درنه او سرسري په کار ده دا انسان شکل زناور چې پکې ژوند تېروي په دې ځنګل کې حوصله د ازمري په کار ده د کور په منځ کې دیوالونو نه څه نه جوړېږي څو روزه ژوند د دلبري او دلداري په کار ده د کور په منځ کې دیوالونو نه څه نه جوړېږي څو ورځې ژوند د دلبري او دلداري په کار ده چې په یو داو پکې زلمیه هزار زړونه ګټې د محبت په میدان داسې جواري په کار ده وایي اجازت ته مونږ ده که نه ما د یو چا دومره بې کچه انتظار کړی دی ما د ګړۍ د ستن د هرې ټکا شمار کړی دی تل مې د اوښکو په تسبو ذکر د یار کړی دی ما محبت په داسې ډول او سینګار کړی دی تا د جومات نه مقدسې څو نارې وهلي ما په بربنډو مخلوقاتو باندې کار کړی دی او دا څه مزه ده چې په خوله شولې مزه هغه ده چې ما مینت کړی او تا راته انکار کړی دی دا څه مزه ده چې په خوله شولې مزه هغه ده چې ما مینت کړی او تا راته انکار کړی دی مونږ په لمن پسې لمن نیولې د حقیقت لټون مو تل په ورکه لار کړی دی څه په سلګو ډوبېږي د کنډو له سره وخت پوره شو او کلمر ته چازار کړی دی وخت په ځان پوهېږم ما خطا کړې ده چې مې له تا سره وفا کړې ده ستا په رضا مې تل رضا کړې ده تا که هر څومره ناروا کړې ده تر هغې ته وې او بس صرف ته وې تر کومې زړه چې مې رضا کړې ده تر هغې ته وې او بس صرف ته وې تر کومې زړه چې مې رضا کړې ده بیا ناڅاپي تورې وریځې راغلې بیا چا د سر سودا کړې ده مونږ که ځان وسیزو رڼا نه کوو او ستاسو مړوډي ورڼا کړې ده په مونږ د بل څوک ولې زړه وسیزي مونږ خپله ځان پورې خندا کړې ده تا به خدای کله هم خوشحاله نه کي تا د یتیم د کور اغلا کړې ده ما د اسراف پولې شلولې دي ما تا پسې هره شپه جړا کړې ده زلمیه مونږ غونته ساده وباندې اسلام آباد خو انتها کړې ده زلمیه مونږ الکه داد ورکوي تاسو له اوسه پورې وده وایي په دې پاتې دنیا کې له ارمانه تاوېدم
بس لکه مندر کې د بګوانه تاویدم کعبې نه هم اوچت شی مې سینه کې را پیدا شو احرام مې په ځان وتړو له ځانه تاویدم دا اوس مې عقل راغلو چې زما هم باچا خان شته زه ټول عمر د بل کلي د خانه تاویدم دا اوس مې عقل راغلو چې زما هم باچا خان شته زه ټول عمر د بل کلي د خانه تاویدم ستا یاد لکه خپسه په وجود مې راخوره شوه ګونګې شومه په کټ کې بې زبانه تاویدم خاجي هغه سلانه یې ظالم سلام منځ کې حواس کې ما پرانا پس روان نوې غزل لجی تاسو اور ځان به پوهږئ جار جار جی ما پرانا پس روان په تور شپه ولیدل اخیری غزل لی ما پرانا پس روان افسر افغان صاحب تاسو ته ډالۍ دا غزل ما پرانا پس روان په تور شپه ولیدل سون ور پرست مې په سجده په لمر خاته ولیدل په دې کتاب کې چا ناکام ژوند ته ښه جړلي په هره پاڼه مې لامده لامده باڼه ولیدل په دې کتاب کې چا ناکام ژوند ته ښه جړلي په هره پاڼه مې لامده لامده باڼه ولیدل ښکاري حسین د یزید خیلو نه شکستو خوړو نن مې کارغان د پښتونخوا په دیواله ولیدل بس یو ګوډی د پلاستیک وه یو سوچه مسلمان زه مخکې نه وایم چې څه وشو ما څه ولیدل بس یو ګوډی د پلاستیک وه یو سوچه مسلمان زه مخکې نه وایم چې څه وشو ما څه ولیدل ما د خپل ژوند په فلسفه کې د 20 کالو بوډا قسم په خدای چې د 15 کالو واړه ولیدل ما د خپل ژوند په فلسفه کې د 20 کالو بوډا قسم په خدای چې د 15 کالو واړه ولیدل مونږ ابراهیم غوندې د خدای په رحم دومره مین مونږ په اور کې هم بلا بلا خواږه ولیدل څه نظربندو په دې ښار کې په ژوند نه پوهېدل څه نظربندو په دې ښار کې دلرمانه څه نظربندو په دې ښار کې په ژوند نه پوهېدل چې څه بینا و په غوږونو مې کاڼه ولیدل زلمی وایه تا په دې ځنګل کې څه ولیدل ما 4 شلو کې اتیا سړي خواره ولیدل